افغان 19 کلنو کم عمره ملي لوبډلې د نړیوال جام په خپل لمړی لوبه کې د سیالې سویلي افریقا لوبډلې ته دوه وکټو په توپیر مات ورکړه او په دغه لړۍ کې لمړی بریا د افغانستان په نوم کړه. پچا یا ټاس د سویلي افریقا لوبډلې وګټه. د سویلي افریقا لوبډلې افغان لوري ته د 130 منډو حد پوټاکه. د زلاند افغان ته پچون کې شپې کلا غپری د غوره ته پچون په پایله کې چې د سیال لوبډلې شپږ لوبغاړي وسوځول سویلي افریقا ونتونېده چې له 129 زیاتې منډې ترلاسه کړي. په همدې سره یې افغان 19 کلنو کم عمره لوبډلې ته په 9.1 اورونو کې د ټولو لوبغاړو په سوځېدو 130 منډو هدف وټاکه. د سویلي افریقا د توپوهونکو له ډلې یوازې برایس پارسون 40 ډېرې او کوارزري 38 منډې وکړې. دا سال کې چې د افغان توپچوونکو له منځه بیا شفیقلا غپری شپږ ډېرې او نور احمد او فضل حق هر یو دوه وکټ ترلاسه کړې. کله چې افغان لوبغاړي بیټنګ ته راووتل نو پریحان په 11 منډو آوټ شو. ورپسې ابراهیم زدران همدارنګه د عمران له لورې ښه ملګرتیا وشوه. ابراهیم زدران 2.5 همدارنګه عمران 2.5 منډې وکړې.